قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون، أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين، على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. سورة الواقعة آية 57 درود شريف. د درې اوډلو ذکر کړی دی د دې نه مخکې. یو عام مسلمانان چې د هغې نه تعبیر کړی دی اصحاب الیمین، ښي لاس والا خلق، او دویم د ایمان په اعتبار سره معززین خلق، چې د هغې نه تعبیر کړی دی السابقون، او دریم خو ناکام خلق ته چې د هغې نه تعبیر کړی دی اصحاب الشمال، ګس طرف والا. نو دې ځای کې اوس الله پاک د خپل قدرت بعضې مظاهر بیانوي، زبردست مظاهر دی. یعنی مظاهر دی ته وایي چې الله پاک خپل قدرت کله ښکارا کوي نو په یو شکل کې به د هغې ظهور کیږي که نه. نو چې په هغه کم شکل کې او په کم ترتیب سره په دنیا کې د الله د قدرت هغه ظهور کیږي، نه هغه چې کم ځای کې هغه شی ښکارا کیږي هغې ته مظهر وایي، او جمع مظاهر ده. نحن خلقناکم، منګ تاسو پیدا کړی یې. فلولا تصدقون، نو تاسو د دې خبرې تصدیق نه کوئ. او دا ورپسې یعنی هغه مظاهر بیانوي چې دې ته تاسو وګورئ نو د دې باوجود به زما د خالقیت تصدیق نه کوئ. نحن خلقناکم، منګ تاسو لرا پیدا کړی ہے، ہم نے تمہیں بنایا ہے. نو تاسو ولې تصدیق نه کوئ د دې خبر؟ یعنی دا خبره ته ولې رښتیا نه ښکاری؟ اوس هغه مظاهر دا دی. افرأیتم ما تمنون، آیا تاسو وینئ هغه نطفې ته چې کومه تاسو اوس سوئ؟ نو دې له بیا په یو زبردست شکل کې وجود ورکولو والا څوک دی؟ انتم تخلقونه ام نحن الخالقون، آیا دې له وجود ورکولو والا تاسو یا کزیما؟ یعنی د میل فیمیل کار خو بس دغه ځای پورې ختم شو، خبر خلاص شو. او دا خطاب انسانانو ته دی کنی؟ نو دا مسئله خو په ټول مخلوقاتو کې ده، ټولو حیواناتو کې ده. خو هغې خو چونکې د خطاب مکلف نه دي که نه، خطاب خو هغې ته نه دی که نه، حیواناتو ته، خرو ته خو خطاب نه دی، بنی آدمو ته دی. نو ځکه دې وجې نه به مونږ هم خبره ده بنی آدمو کوو که نه. بس د سړي کار خو صرف دغه
نطفه غرزول دي دغه منی غرزول دي او په حدیث کې راغلی دی پیغمبر پاک فرمایلی دی بعضې خبرې داسې دي چې د زما د مزاج نه څوک خبرې نو هغه ته پته وي چې دې قسم خبرو باندې داسې زه تیر شم بس خو لکه بعض اوقات خو به سړی وي نو پیغمبر پاک فرمایلی دی چې د ټولې د ټولو اوبو نه بچی نه پیدا کیږي د یو بچی د تخلیق د پاره د دغه اوبو یو څاڅکی کافی دی بس او دا د جدید میډیکل ساینس کاره کړې ده خبره دا ټول اوبو خو پکار نه راځي یو څاڅکی نو دی لا داسې وجود ورکول په رحم مادر کې چې داغه به نظر لګي په لکونو قسمه کار په دې وجود کې دن روان دی په زرګونو نه دی په لکاو قسمه فنکشنز روان دي دن او چې کوم سړی د سترګو ډاکټر دی نو هغه وایي چې کنه د دنیا د ټول میډیکل ساینس سره په سترګو کې پروت دی نا اوس دور خو د سپیشلایزیشن دور دی په خوا خو به یو ډاکټر د سر د ویښته نه د خپې د نوکه پورې به د هر څه ډاکټر وو مردان کې به دوه درې ډاکټران وو سنګې به خلک ده او هغه به د هر مرض دارو وه د غاخ ځان له ډاکټر د اورې ځان له ډاکټر او په ګردو کې درې څلور قسمه فنکشنز دي نو د هغې هر یو ځان ځان له سپیشلایزیشن دی نو د ده په دې وجود کې په دې دونه زرګونه قسمه کارونه او قسمه قسم سیزونه او قسمه قسم کارونه په یو ځای روان دي او د یو کار د وجې نه هغه بل کار کې سلو موشن نه پیدا کیږي په خېټه کې ځان له یو کار روان دی او په معده کې ځان له یو شی روان دی او زړه ځان له روان دی او اینه ځان له روانه ده پنکریاس ځان له روان دی او یو شی ځان له روان دی او دا ټول پر رحم مادر کې جوړ شو دا تاسو یې جوړ کړو دا یو ډاکټر جوړ کړو او کنه دا کوم ذات دی چې په دغه لږ شان مقام کې سترګو کې نظر پیدا کی او تر دې چې په ګوتو کې کرخې پیدا کی او داسې کرخې پیدا کی چې د مشرق نه تر مغرب د شمال نه تر جنوب دغه کرخې د بل چا ګوتو کې نه او د ټولو خلکو دوه سترګې دي او دغه پوزه ده وایي کې دوه سپېمې دي او دوه شونډې دي او دغه دوه غوږونه دي خو د هیچا مخ د بل سره نه ملاویږي تر دې پورې چې د هیچا د سترګو هغه دغه نه میچ کوي یو بل سره ګورې دا موبایل چې ان کیږي نه چې ورته وګورې داسې نو هغه د هغه هغه د سترګو د هغه دې ته څه وایي ریزز ورته وایي او د هغه باقاعده سکرینینګ کوي دی چې نن دا خو هغه سترګې نه دي چې هغه اول پرې راغلی وی نو بیا نه ان کیږي نو دا د ده په دې سترګو کې د دې دا خصوصیت دا خو اوس نه دی پیدا شوی کنه دا پکې نن نه دی پیدا شوی دا له دې پیدا نو چې پکې پیدا کړ نو دا خصوصیت ټول دقل تکی په دې کې پیدا شو within the uterus دا په دغه کې جوړ شو او بیا د اوس خو چې سونه نور تحقیقات کیږي نو د وجود د هر اندام باره کې ډاکټر وای چې داسې اندام د بل چا نشته په ټوله دنیا کې داسې خپه د بل چا نشته د خپه کې کوم خصوصیت هغه خصوصیت بل کې نشته د دې وجه نه خو د هر چا وینه بل چا سره نه میچ کوي کنه ٹرانسپلانٹیشن آف
ارګن چې دی نو هغې کې خو هره ګرده بل چا سره نه میچ کوي که نه، ځکه خو لګي نه بل چا ته، کنې هر چا به بیا ګرده بل چا له ورکولی شوه نه شي کېدی. دې پته ولګېده چې په دې ټولو سیزونو کې ځان ځان له یو جدا یو نوعیت پیدا کړی دی، نو دا نوعیت پکې اوس نه دی پیدا شوی، دا له دې پیدا نو چې پکې پیدا کړ. نو هغې ته اشاره کوي، انتم تزرعو انتم تخلقونه، دا ټول تاسو پیدا کړی، او یا دا د نور پیدا کړی دی، یا سپومې پیدا کړی دی، چې چا د نور او د سپومې عبادت کوو، او چا د بوتانو عبادت کوو، او چا د یو ولي او د جمدي ولي او د مړ ولي عبادت کوو، نو دا ولي چې پخپله پیدا کېده نو دی چا پیدا کوو. نو داسې ورپسې په شاته زی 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 نو خبره آخر کې الله له ورسه. نو خو مونږ هم دقه وایو چې بس الله نه غواړی. انتم تخلقونه، دا ماشوم تاسو پیدا کړ. اصل کې دا یو شی دی، دا دنیا الله پاک د یو علت او د معلول په منځ کې، په هغه سبب او مسبب په منځ کې د یو تعلق په بنیاد پیدا کړی ده. ګرانه ده خبره، یعنی علت او معلول دې ته وایي چې مونږ به داسې ووایو چې یو د بجلی ده او یو د پکې چورلیدل دي، داسې به ووایو. نو دا بجلی د دې پکې د چورلولو دپاره یو علت دی، بجلی شته نو پکې چورلی. نو چې کله ذهن ورکوټی وو او د الله پہچان نو شکولی او نه کو، نو د بجلی وجود د پکی د چورلی دو د پاره علت اصلی وګاڼه. یاره الله دې وکړي چې په دې خبره، یعنی چې کله په دماغو کې محدودیت و، په ذهن کې محدودوالی و، ورکوټوالی و، او دایره را تنګ وه، نو دې ذهن د دې علت او د معلول په منځ کې چې کوم دا تعلق دی، لکه مونږ به داسې وایو چې د بجلی د دې کرنټ او د پکی د دې چورلیدو په دې منځ کې چې دا کوم تعلق دی، نو دې سبب حقیقي وګڼه، د خپل دماغو د هغه لږ تصور او د لږې دایرې د وجې. نو ده دا ووایي چې دا بجلی چې دا د دې پکی د چورلولو دپاره سبب حقیقي دی. نو الله تعالی په دنیا کې ډیر کرته داسې وکړل چې هغه سبب وجود ته راوسته بغیر د هغه مسبب وجود ته راوسته بغیر د سبب نه، چې خلکو ته وښیي چې ګورې اصل علت زما ذات دی، سبب نه دی. دې وجنې عیسی علیه السلام به پلار پیدا کړ، چې خلکو ته پته ولګي چې دا د پلار د وجود دا ګورې په دې دنیا کې د سبب په اعتبار سره د علت حقیقي زما ذات دی. نو که زه وغواړم نو بې پلاره پیدا کوم. او آدم علیه السلام بې پلاره او بې موره پیدا کړه، چې ورګه چې د دې نه پسې خوا شم درته، چې د هغه خو نه مور شته او نه پلار شته. د دې دا مطلب نه دی چې دنیا کې به سړی یعنی د معلول دپاره علت نه تلاش کوي، دا مطلب نه دی. دی خو به خپل سبب تلاش کوي، خو دا سبب به دې سبب حقیقي نه ګڼي، سبب حقیقي د مسبب ذات ګڼي چې هغه د الله ذات دی. نو دا یې دې ځای کې دا خبره دې دپاره وکړه چې وې تاسو ټیک ده چې دا منی خو ور تویوي، نو دا خو سبب دی، خو ولې په دې کې هغه جان پیدا کول او د دې نه بیا جیتا جاګتا انسان پیدا کول ستاسو کار دی، سر ازما کار دی، ځکه چې مسبب حقیقي زیز ما دا خو صرف ظاهر کې سبب دی، دا خو د دې دنیا د نظام د چلولو دپاره یو سبب دی بس. نو انتم تخلقونه، ولدا تاسو پیدا کړه ماشوم، ام نحن الخالقون، او بیا وی نحن قدرنا بینکم الموت، مونږ تاسو په منځ کې د مرگ تقدیر او مقرر کړی دی، څنګه چې مې پیدایش زما په اختیار کې دی، د قشان موت زما په اختیار کې دی، او زما د یو تقدیر د لاندې د هر بنی آدم نه، د هر یو مخلوق کاغه فرشتي هغې باندې به مرگ راځي. نو هغه زمونږ په تقدیر کې یو شی مقرر دی، داسې نه ده چې کنې هغه په اسباب، ہاں دا اسباب ولې په ظاهر کې مقرر کړی، څنګه چې تخلیق له اسباب په ظاهر کې مقرر کړی، دغه شان موت له اسباب په ظاهر کې مقرر کړی. نو څوک په ډزو لګي،
او څوک د کوټې نه راپرېږي او څوک په اوبو کې ډوب شي او څوک سچل شي. او د هغې مثال هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې ورکړی چې د هغې داسې مثال دی یو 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 چوکور کرخه په ځمکه راښکله په خورو کې او په هغې کې داسې یو کرخه بوتله په مینځ کې او بیا د یو طرف نه بل طرف نه داسې کرخې راوستې. صحیح بخاری کې حدیث دی او وی فرمایل چې دا کرخې چې کومې راوتې دي یو غاړې بلې غاړې نو دا د موت اسباب دی. او وی فرمایل چې د موت اسباب ننانوې دي. نو پخوا چې ما وخت ننن مې ونوس خو 299 مې دي. پخوا خو د بجلی شارټ نو که نه. نو چې د دې ټولو اسبابو نه سړی بچ شي نو آخر کې یو داسې سبب دی چې د هغې نه بچ کېدل نشته او هغه بوډاتوب دی. که دته هېڅ سبب نه وي نو بوډا شي بس مړ شي. نو مونږ څنګه چې د پیدایش دپاره یو سبب دی اصل مسبب د الله ذات دی. دغه شان د موت دپاره هم اسباب دی او د هغه سبب په وجه باندې ګورې دنیا کې سزا ملاوېږي. داسې څوک نه شي ویلې چې یاره قاتل دا سړی ووجه نو بس بیا خواسم دا الله کړی دی نو بس دته ګناه نشته. دته د دې سببیت په وجه ګناه شته که نه. دې په ظاهر کې سبب جوړ شوی دی خو نور خو تخلیق دغه دی تقدیر دغه دی. وما نحن بمسبوقین امونگا عاجز راتلون کی نہیں ہو زمانہ سوک مخ کی دے نشے چې کله فیصله وکړو نو بس هغه بیا کیږي. مسبوق هغه چاته وایي چې هغه وروسته پاتې شي. سابق هغه ته وایي چې اړوان دی لاړ شي. نو زه مسبوق کیدای نه شم چې کنه دا مخلوق برانه اړوان دی شي زما فیصله به یو شان دی په بل څه وکړي داسې نه شي کېدی. على ان نبدل امثالكم دا ټکی د سوره محمد اخیری آیت کې هم داسې راغلی دی ثم لا یکون امثالکم مونږ په دې باندې سه عاجز نه یو چې ستاسو په شان نور خلق پیدا کو. ستاسو په شان نور خلق پیدا کو دا شته به ختم شي نور به پیدا کیږي بیا به نور پیدا کیږي بیا به نور پیدا کیږي. وننشئکم فیما لا یعلمون لا تعلمون امونږ به تاسو لره پیدا کوو په داسې شکل چې تاسو په هغې اوس نه پوهیږئ. د دې دا مطلب دی چې قیامت کې کله د بنی آدمو دا اثر نو خدای پیدا کړي دی ټیک ده چې دا وجود خو به الله تعالی هم دا وجود بیا پیدا کوي خو د ده صفات خو به دا صفات نه ګوره. دنیا کې چې په بنده باندې د سختې انتها راشي نو آخر کسی مرګ هلته هم مرګ نه وي ګوره. نو زه به دا وجود بیا پیدا کوم خو بیا به کیفیت دا نه ګورې. وننشئکم مونږ به تاسو بیا پیدا کوو فیما لا تعلمون په داسې صفاتو چې هغې باندې تاسو اوس نه پوهیږئ. ګوره دلته چې ګرمي ډیره زیاته شي که نه نو سړی مړ شي د هغې نه یعنی اخیری حد دغه دی. نو هلته به سوځي عمری به نه لا یموت فیها ولا یحیا او چې کوم د بنی آدم دلته کې د وجود کیفیات دي او صفات دي او څه دي دا خو به ټول بدل شي. لکه دته مې ویلي وو چې دنګوالی به داسي او پلنوالی به داسي او ښایست به داسي او اواز به داسي او عمر به داسي په جنت کې او د دې برعکس په دوزخ کې هم. نو دا ابدیت د کافر ده همیشوالی او د ده د وجود د غټېدل دا ټول داسې صفات دي چې دا په دنیا کې نشته. نو مونږ به تاسو بیا ګورې په قیامت کې پیدا کوو هم په دې وجود سره خو صفات بدانی فیما لا تعلمون. دلته خو سړی په ډوډۍ موړ شي که نه بس بیا نوره نه خوري او هلته خو به هغه خوراک څه د لوګې په بنیاد باندې نه هغه به د الله تعالی د طرف نه د یو مزې شي وي. نو چې کله دا د مزې وي نو دلته چې سړی ډېره وخوري نو ډېره اودس ماتې به ورځي هلته به نه ورځي صفت دی. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون تاسو ته د لومبنی خپل پیدایش ښه صحیح یاد دی. مطلب دا چې دا انساني کمزوری ده ته یاد دی
بنی آدم کی جی کم کمزور دی آگے معنی خپ ہوئے گئے نتا سو دین نصیحت نہ حاصل ہوئے عبرت نہ حاصل ہوئے دا یو خبر شو دا دا انسان دا ذات سر متعلق خبر دا چی تاسو پخپل ځان قابو نشتا کرے ما پیدا کری ہے صفات در کے ما چولی دی او باز اگر صفات دی چی اگر غیر اختیاری دی غیر اختیاری اگر ام دل ما در کری دی او باز اگر صفات دی چی اگر اختیاری صفات دی خدا غیر دا پارا ام اگر بنیاد خو ما در کری دی اختیاری صفات ہم پا بنی آدم کی ایکوائرڈ کوالٹیز چاہ د پزان کی پیدا کری خدا کی دپارا خون بنیاد اللہ اور کڑی عباس غیر اختیاری صفات آخو خالص اللہ اور کڑی نو پیدائش زما د قدرت علامت تے استاسو صفات زما د قدرت علامت تے استاسو د وجود اندامون زما د قدرت علامت تے نو تاسو فلولا تذکرون نصیحت نہ حاصل ہوئے اس د بنی آدم د وجود نہ بار یو شے دے چاہ د دنیا د ټولو نہ اہم ترین شے دے خوراک ہا دنیا د ټولو نہ اہم ترین شے خوراک تھا او شیخ سعدی صاحب ویلی دی کنا خوردن برائے زیستن او ذکر کردن است و تو معتقد است کہ زیستن از بحر خوردن است دا فارسی پا دے مدرسو کی پخوا با پڑاوی دن اور خوند بے کاؤ نو بس لڑا غیم سر اخوڑا نغوی اوی خوراک د دے دا پار دے چی تپ جم دے اسے گی او سکار اوکے سکارنامہ اوکے نو خوراک د دے دا پار دے چی تپ جم دے اسے گی او ستا عقیدہ دا چی سر جم دے دے پار ہم چی خوراک اوکم پیش ہے پی یو دے خوراک برائے زندگی خا خوراک برائے زندگی ایو دے زندگی برائے خوراک سیدھا جن دا خوراک دا پارا دے بس زمو خدا کا شان چل دے کنا سار کے دا پراٹی ہوا بیا لسو بجو کے ککوڑی اخرا چے اس کا او بیا گرما بیا ڈوڑے اخرا او بیا مجیگر کے پنزو بجو کے بیا چے سموسی ہوا ماں ستن کے دا وخ بیا ڈوڑے ہوا بیا اور پس اس خوگا دانا مخرا نو بس ٹول جن پا خوراک کے تیر شو نو چونکہ اللہ تعالیٰ تا خو علم دے چے خدا دے چے ضرورت دے خو ضرورت خو ضرورت ضرورت ہوئے کنے دا مونگ چے سکو دا خو ضرورت دے دا خو دا سے ہی دا سے ورطا پل دی چے سڑے لکا پا دے دے وال بانے دا سی مٹ ورطا پی کنے دا سے چل دے توبہ میں دے نو دا اغین دا پارا خبر کئی وے داتا سوچے پپ دے پٹی کی دا کم تو ہم وا چوے نو دا زرغون بے اتا سو کہوے او دا پٹے ہو لا پٹے دے دا دا آم کی گٹ لی چی پدے مکہ کے ورشے دونا او یو تا سو بھائیو دا آم یو اڈو کی پس مکہ کے وروا چوے دا آم نا دا کجوری اڈو کے یادوں او یا دا کجوری او سانگا او دا غینا چکا مونو را بہار شی یا خدای توبہ می دے دیو جن پیغمبر پاک کے مجلس کے فرمائل چی تاسو ماتا دا ہوا ہے چی کما اونا دا چی اگر دا مومن پشان دا نو دی ٹول غلی شو دا صحابہ نو پیغمبر پاک پخپل بیا ہوئی چی دا کجور دا چی دا مومن پشان دا نو چی بار روو تل نو دا عمر رضی اللہ عنہ زوی عبداللہ ابن عمر اگر وہ تا پلار تبے وے دا جی مال راتا ما تم پتا وچ دا کجور دا نوی ولی دی نوی یرا جی وی مشران ناستو دا عبدالرحمن ابن عوف ابو بکر عثمان فلان فلان نو مشرانو کے چوز ما خبر کولی نو زان راتا خنخ کارے دا عمر رضی اللہ عنہ تبے بچے کدا دے ویلے وے کنا نو کمال چا سرو خان را کولے نو دا غین مراتا دا خوخا وچی تا دا جواب کڑے وے نمونگ تا استاز وے دا دا چکا ما خبر اکڑا وے دا دین یو فرمولا معلوم شوا اوی اگا دا دا چی دا قابل زوی پا قابلیت بانے دا پلار سر اسمان سر لگی
او د شاګرد په قابلیت باندې د استاد سر اسمان سره لګي. نو دا د مؤمن سره تشبیه په یو بنیاد ورکړی ده، او هغه دا دی چې د کجورې د ونې هر یو شی کرامت ده، میوه کرامت ده، د کجورې د اډوکې هم کرامت ده، دا مکیمان دارو کې چې او هغه تنه کرامت ده، اسانګې کرامت دي، جرړې کرامت، هر یو شی. او مؤمن سره تشبیه د دې وجنه چې په کار دا ده چې د ده د وجود هر یو ځای کرامت دي، د ده د سترګو نه، د ده د ژبې نه، د ده د غوږونو نه، د ده د لاسو خپو نه، د ده د دماغو نه د خلکو ته فایده ورسي. نو دا د کجورې ونه چې یو دغه خخ کې او د هغې نه دا دومره سیز راوځي، نو دا څوک کوي؟ انتم تزرعونه، دا تاسو را زرغونوي، ام نحن الزارعون، تخم تاسو وکړی. خو دا ده چې غټه اندوانه پرته یې په ځمکه، دا خو زیلې دي که نه، ونه خو نه ده که نه. او هغې ته د جارو د ډکې په شان یو ډکې راغلی، یو ډکې داسې تلی، بل داسې تلی، بل داسې، او هغې پورې اندوانې انختې. ها اندوانه کې سي؟ د پاسه شنی ښه، او ورپسې د شینوالي پسې لږ سپینوالي غوندې، هغې پسې بیا سوروالي، او هغه د اوبو ډکې. نو هغه اوبوالی جدا دی، خوږوالی جدا دی، ورې خوږې اوبه، نو اوبه مې خوږې اومي، او پای کې د نظرنې اومي، او هغه سوروالی هم دی، ورپسې هغه سپینوالی هم دی، بار هغه شینوالی هم دی، او ډکې ورته یو ډکې راغلی. نو که اډکې دې په کنچه کټ کړ، نو هغې نه خسرې اوبه نه بهېږي. او دغه ډکې کې دې ته دا اوبه هم را روانې دي، د ځمکې نه دې ته دا زیڼې را روان دي، او دې ته دا خوږوالی را روان دی، دا سوروالی ورته را روان دی، دا ټول په دغه ډکې کې را روان دي. او حالانکه هغه ډکې کې هېڅ شی په نظر نه راځي. دا څوک کوي؟ تاسو یې کوئ که دا زه کوم؟ وایه انتم تزرعونه، او دواړه به سنگ په سنگ دوډ کی وکړي، نو یو به د امر وځي او بل به د مرچکي. توبه. نو هغه یو د ډېر خوږوالي نه منلې شونډې سیزي، او مرچکۍ د تریخوالي نه سیزي. دواړه په یو ځمکه دي، په یو اوبو باندې اوبه کېږي، یو شان نور پې لګي، یو شان د سپومیر رڼا پې لګي، او یو خوږ راخیږي بل تریخ راخیږي. انتم تزرعونه، تاسو راخیجوې، ام نحن الزارعون، که دا زه راخیجوم دله. لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفکهون، که ما وغوښته نو دا ټول بوټي بدله ریزه ریزه کما، دا باغ بدله ریزه کم، زری زری به شي، او تاسو به صرف خبرې کوئ بیا، هغې باندې به اظهار افسوس کوئ بیا، خو نه کوم دله، ګوره راخیجوم یې دله، او تاسو یې شوکوې لګیا یې خورې. نو تاسو بیا دا خبرې کوئ چې انا لمغرمون، مونږ خو ډېر په تاوان کې مبتلا شو، فصلونه هم خراب شو، بل نحن محرومون، مونږ خو محرومه شو. نو دا بل شو. اوس یو بل عظیم الشان شی یادی، او هغه دا دی چې افرأیتم الماء الذی تشربون، دا کمې اوبه چې تاسو څکې، انتم انزلتموه من المزن، نو دا د دې وریځو نه تاسو راوروې، ام نحن المنزلون، او کنه مونږ یې در باندې راورو. دیکھ عجیب نسبت کړی دی، وریځې یادې کړې دي. داسې نه دي ویلې چې د چینو نه تاسو اوبه راوباسئ دلته، او خوړونه دي او سیندونه دي، او دا یاد نه کړه ویدا باران د وریځ نه تاسو وروې. د دې یو وجه ده، هغه دا ده چې په دنیا کې د لاندې چې څومره اوبه که نه، نو د دې خبرې یې امکان چې دا دی د بني آدمو او یا د حیواناتو د تصرف د وجې نه ګدلا شي.
په کوی کې د منګک پریوزي او په خړ کې چې دینو خلک ګندګي وکي او چینه دې هم څوک پلیته کی نو د دې لاندې اوبو ټولو د دې خبرې امکان دی او د باران د اوبو خو د دې امکان نشته چې ګنې پلیتې راورېږي د دې وجه نه د لاندې اوبو کې هیڅ یو قسم اوبو ته الله پاکې اوبه نه دي ویلې او د باران د اوبو باره کې ویلې دي وانزلنا من السماء ماء طهورا مونږ د اسمان نه پاکې اوبه راورو یو ورځې په باران شروع شو مدینه منوره کې نو پیغمبر پاک د کور د کوټې نه راووته او کمیس یې وېسته او ملا مبارک یې دې باران ته داسې ښکته کړه نو په ملا یې باران ورېده او کمیس یې ورته ایستې وه نو بیبي ورته وی چې دا ولې جی وې دا پاکې اوبه اوس د الله د طرف نه را روانې دي پاکې اوبه دي او د الله د طرف نه را روانې دي نو ما وی چې برای راست زما په وجود وشي او د باران د اوبو د مثال په دې یو بل اعتبار سره عمر کړی چې دې کې د الله تعالی د قدرت یو زبردست مظاهره کیږي زبردست مظاهره او هغه دا ده چې دا باران د څه نه جوړیږي دا خو د سمندرونو ویپرز دي کنه په اربونو کربونو ویپرز دي هغه په هوا کې پورته کیږي او دا یې نه ورځ جوړیږي او په دې سمندر کې خو په کروڑونو سیزونه مړ کیږي په کروڑو حیوانات په دې سمندر کې مړ کیږي د دوو سمندرونو د برغو دا ذکر قرآن کې ځای په ځای شوی دی کنه بل ورځ تیر شو مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان او بل ځای کې ویلي دي چې دا دو سمندرونه چې دي نو په دې کې یو خوږ دی او بل تریخ دی هذا عذب فرات و هذا ملح اجاج دا یو خوږي او بل تریخي د دې تریخ څه فایده ده د تریخ زبردست فایده ده دا چې دې کې چونکې سالټ سي ډېر زیات ملګین سمندري نو په دې کې په عربهاو سیزونه مړ کیږي په دې سمندر کې او هغه د هغې د مالګوالی نه دی هغه د هغې هغه وجود ختموي او بس ډیزالو کیږي او خبره خلاصه نو که دا ویپرز بر اوچتېږي که نه او دا ځان سره د سمندر هر یو جز اوچتوي نو د مردارو د اجزا به پکې بیا په بره ځي که نه نو د اسمان نه به د میانو د خام بوی باران راوته راورېده بیا که نه وې داسې نه کیږي اغه ګندګي ز په دې سمندر کې ختمه کومه د سالټونو په وجه باندې او اسمان ته چې کم خيږي نو بالکل پاک بخارات خيږي چې پتا سو پاک باران وريږي د سمندر نه یو وې پرم پلیت نه باران خيږي کنه هغه کې نغي د مرداري اثر دی پکې بالکل پاک بخارات بر خيږي او دا یې نو وريږي جوړي نو د تاسو را وره وای کزې را کومه انتم من زلتم تاسو کوي لو جعلناه لو نشاء جعلناه اجاجا کوم غوړو نو دا وبو ترخیکو دا وبو مونږ ترخیکو فلو لا تشکرون تاسو ولې زما دا شکر نو باسه خوک باران را وروم در باندې دا اوس بل یو نعمت افرائیتم النار اللتی تورون آیا تاسو اور ته کتلی دی چې دا کم تاسو بلوی اورم خدا خدای نعمت ته کنه سخت یخنی وا نو بس هغه چې کم دینو یو بوډه ابه چې کم دینو ډیر یخنی شوی وا نو چارا واست اور ته کینول اخلم به بلې دی او بس دړې بلې و ابه و ته کینول چې ابه را تو د شو کنه نو ډیر خوشاله شو به خدای په دواړه جان اور راکې نو اور خو د خدای نعمت ته چې اور نه نو دا سیزونه په سب بلیږي او دا کټوي په سکو آیا تاسو ګوره اور ته التي تورون چې دا تاسو بلوي
انتم انشأتم شجرتها اغیدا اون تاسو پیدا کړی چې دا کمی اون تاسو بلوي کنا نو دا تاسو پیدا کړی ام نحن المنشئون دا دړي چې بلوي دړي اوچا پختو دا ها نو دا تاسو جوړی کړی دا مونږ پیدا کړو دارنګ عربو کې او دوه اون داسې وي چې دا اغه دوړو د جنگولو د وجنبا اور پیدا کېده لکه څنګه چې د بکرې په جنگولو د اور بسره پیدا کیږي نو دا د دوه څنګه د جنگولو د وجنې چې کم د اور د بسره پیدا کیږي دا څنګه تاسو پیدا کړی شنی ونی دی اور ته نه بسره ته کیږي نو دغه ونی ته مراد دی او عام ونی چې کم خلک د خشاک په تور سوځي هغه ته مراد دی انتم انشأتم شجرتها د دې دا ونې تاسو جوړې کړې پیدا کړې ام نحن المنشئون اکنه د دې پیدا کوونکي مونږ یو نحن جعلناها تذکرة مونږ دا ونې پیدا کړې دي د الله د قدرت د یاد دهانې لپاره ومتاعا للمقوین او د فائدې سامان دی د مسافرو لپاره د مسافرو دا خصوصي ذکر ځکه وکړه چې په کور کې خو خلک د اور د پاره نور اسباب هم اختیارولی شي خو په سفر کې خو په هغه وخت کې سفر یادوم نو خو بس یو غټه څنګه به د ونې نه په ځنګل کې را ماته کړه او بس ځان له بې پې دغه وکړه اور به بل کړه او په هغه به کارو چلو اوس خو ګیس چې کوم دی نو مه استعمالوي ښه دون ډیر بل راځي چې بس هغه برداشت نه بار دی نو شیشې ولګوي او سولر کټوي ځان له واخلي او په هغې کې پخوي ښه او دا فارموله مې ته خوله داسې ګپ خبره مې ته نه کړې سولر کوکر میلاویږي سولر طبخې میلاویږي سولر دغه چوله میلاویږي سولر نه د بجلی د بجلی خو بس نو نه دو سو بیسی او بس چې شیشه وته لگا بس پخاوې داس گیس بن کې ومتاعا للمقوین فسبح باسم ربک العظیم دا ټکی دې دې کې مراغه او دا سورۃ اخلاصی کې نو اخیری آیت هم دقه ده فسبح باسم ربک العظیم دا آیت چې کله نازل شو چې فسبح باسم ربک العظیم پاکی بیان کا د خپل رب چې هغه ډیر لوی دی داغه د نوم پاکی بیان وا نو پیغمبر پاک او فرمایل و اجعلوها فی رکوعکم په خپل رکوع کې دا وایه نو دا مونږ چې په رکوع کې وایو چې سبحان ربی العظیم نو دا د دینه ماخوذ کړي چې الله حکم کړی دی چې زما د نوم پاکی بیان کړي نو پیغمبر پاک و دا خبر دا آیت په خپل رکوع کې یعنی وای نو سبحان ربی العظیم بیا چې کله دا آیت نازل شو سبح اسم ربک الاعلى نو پیغمبر پاک وی جعلوها فی سجودکم دا سجود سجده کې دا وای نو سبحان ربی الاعلی دا غینا شروع شو فلا اقسم بمواقع النجوم پس زما دی قسمی د ستورو د پریوتو په ځایونو باندې د دینا بعض حضرات خو دا مطلب غشته دی او ټیک مطلب دی غلط نه دی چې د دې ستورو یو خپل نظام دی کهکشانګانې دی نور دی او دا زمونږ د سپومې ده او د نور سره تړلې سیاری دی او دا سولر سیستم خو په هغه سیستمونو کې د ټولو نه ډوکې سیستم دی او کهکشانګانې دي او په هغه هر یو کهکشان کې په اربهاو ستوري دي په کروڑونو نه دي په کربونو دي او د یو یو ستوري او د بل ستوري په منځ کې وی د دې او د دې په منځ کې یو کروڑ نوري سال فاصله ده
یو کروڑ نوری سال دا انگریزان وی دا سے نو خطل دے ماں او نوری سال دیتا ہوئے جی کل 186,000 میل پر سیکنڈ یو شی روانی 186,000 میل پر سیکنڈ یو شی روانی نو چې دا شی یو کروڑ کال روانی نو دا یو ستوری نه بل سوری ته بسړی ورسی چې په دې رفتار روانی دا چی شی دی دا سپیډ آف لائٹ دی او دا سے پا اربها استوری دے خود سوال نہ پیدا کی چې د یو استوری او د بل استوری پا منس کرے ٹکراو راشی دا سے اللہ تعالیٰ یو جکڑ نظام جوڑ کرے دے یو باضابطہ نظام دے او بالکل دا ٹول کائنات دے یو ڈسپلن پابند دے چی یو استوری بل سر نشی جنگی دے یو سیارہ یو سپومے یو حص یو گلیکسی اگر دا بل سر ٹکراؤ نشی رات لے تر سوچ اللہ فیصلہ کرے دے چی قیامت پہ نو کہ قیامت چنو بیا خو برا بغی گی التر التا یو بل تر بغی از السما ان فطرت نو دیجے کی دا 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 ستور دا پریوتوز ہے یعنی ستور راخی جی بیا پریوزی لکا سنگا چی نور راخی جی پریوزی سپو میں راخی جی پریوزی دا شاند دے ٹول ستور یو مطلع دا راختل زے دے بیا دا غروب زے دے مغرب دے نو زمان دے دی دے دی غروب بن قسمی نے مطلب ہے دے چے ما دے دی پا دے منظم نظام دے زمان قسمی چے سا او دا ورپسی ہوئے انہو لقسم لو تعلمون عظیم یہ را کتا سو پوئے گئے نو دا میں دے تا دیر لوے قسم او خوڑو گرے ذکر چے دے دنیا و دے کائنات زمان پا دے مخلوقات و ٹھولو بانے میں پیوزے قسم اخوڑو چے انہو لقرآن کریم چے دا قرآن دیر عزت من قرآن دے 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 دا پارا دا قسم اخوڑو چے انہو اس دے قسم او دا انہو لقرآن کریم پا منس کے سم مناسبت تے نو اگا مناسبت دا دے چے سنگا دا پا عربہ استوری یو بل سرنشی جنگے دے دا نظام ترغی قائم ہوئی چی ترسو پوری سپیلے کی پوکی نہ دے شوے دا قشان دا قرآن چی ما نازل کردے دے سوال نہ پیدا کی چی دا یو آیت او دا بل آیت پا مینس کے دے دا معنی او دا مفہوم پا اعتبار سر ٹکراو راشی چرتا سوال نہ پیدا کی ذکر چی دا ٹکراو دا چا پا کلام کے راضی ہاں ٹکراو خود آغا چا پا خبرو کے راضی چی کل پر ان خبر ہو کی نو چې بیا څو لوش پک روزي تیر شي نو بیا ته نه خپل خبره یې رہی چې ما سو ویلی نو بیا بل سو وي مونږ ټول داسي یو چې بیا سره نه خپل خبره یې رہی نو بیا بل سو وي نو په الله پاک هم دا ګومان دی چې کنه هغه یو پیر یو خبره کړې ده په خپل کلام کې او بیا لس کاله پس بل آیت نازل کړې ده نو هغه تیر شوی ته یې رښوي و چې ما سره نازل کړو د دې وجنه الله په کلام کې ټکراو نشي راتله الله ویلی دی لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا کدا دا اللہ نہ سیوا دا بل چا دا طرف نہ نازل بن تا سو بکتل وچ دے کہ بے اختلاف ہو ڈیرا یو خبر بو یو شاو نو یو بل سو دویم دا دے یو خبر قابل غور دا اگر دا چے دو قسم خبری دی قرآن کے یو تمنگ دا سے ویلی شو حکم او دویم تا ویلی شو حکمت خا حکم جدا شے دے کوے او مکوے دیتا حکم ہوئی او حکمت دیتا ہوئی چے اللہ تعالیٰ دا خپل قدرت علامات پا اسمانون و ازمکا کے اوپا دے کائنات کے خوارہ کڑی دے او غیبہ کے بیان کڑی دے نو دا حکم دا پیجن گلو دا پارا گورے دا اللہ دا پیغمبر نا او دا اللہ دا پیغمبر دا صحابو نا مونگا بغیر بل طرف تا نشوت لے دا حکم دا پیجن گلو دا پارا خا او دا حکمت دا پارا مونگا چی سونا سونا دنیا روان دی زی او سونا ترقی کی گی نو اگا دا حکمت خبری با نوری نوری را سرگندی گی دا دے دا مطلب دیکھا نا چ یو په قرآن کې داسې خبرې دي چې هغه ڈوز اینڈ ڈونٹس کوے او مکوے دا خو نشي بدلې دي په دې کې اضافه نشي کېدې
او د دې باندې د ځان پویولو لپاره به مونږ رسول الله نه تپوس کوو، د الله د پیغمبر د صحابو نه به تپوس کوو چې هغې څنګه ویلي دي، هغه شان به کوو. دې کې د ځان څه نشي کېدی. او یو دی د حکمت خبرې، د حکمت خبرې دا دی چې اسمان ته وګورئ، ځمکې ته وګورئ، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، دی اوخ ته وګورئ چې دا ما څنګه پیدا کړی. نو اوس دی کې خو څه شرعي حکم نه دی که نه چې اوخ سره څه چلو کې، څه شرعي حکم خو پکې نشته. د حکمت یو خبره ده، اوخ باندې غور وکړئ چې دی ما څنګه پیدا کړی. نو جدید دور ولګېده او په اوخ باندې مثال په طور یو ریسرچ شروع کړ او په هغه کې ناشنا ناشنا خبرې روزي. اوس هم لګیا دی په اوخ کې داسې خبرې روزي چې هغه په هیڅ یو حیوان کې نشته، داسې صفات دي پکې. او یو سړی وې چیرا دا الله پاک چې د اوخ دا ذکر کړی، میخې نه دی کړی، د غوی نه دی کړی په دغه ځای کې، او بل شی حیوان نه دی یاد کړی، اوخ یاد کړی دی. د هغې دا وجه ده، وګوره په اوخ کې دا یو کمال دی. نو دا سیز جایز دی چې څونه ریسرچ کیږي نو نوې نوې سیزونه را مخې ته کیږي، او قرآن کې بیان شوی مثال په طور. لکه د هغې نه یو خبره دا هم ده چې د سوره حج کې دی دا خبره غالباً چې یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے خلکو یو مثال بیانوم الله وی وګو ته کېده. ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، چې دا څوک د الله نه سیوا د بل چا نه سغواړي نو دې مچ نشي جوړولی. اگر کټول راجا مشي دا باطل معبودان ول نغیدا و ان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، او کمچ د دینه څه شی واخلی نو دې د مچ د خلینا خپل شی زم نشي غشته. نو مچ وای ما شی ولې نه یادو. نو دا ځکه چې دی انګریزانو ویل دي چې دا مچ په کوم سیس کې نه کنه، نو دې په دې خپل ځان کې د خوراک جذب کوي، داسې شخوان نه وایي په دغه باندې چې کنه نوړی را شوکوي او شخوان پہ وایي. دی په ځان کې دا شی جذب کوي، لکه په دې مټیا چې دی کین نو دی په ځان کې جذب کول کوي. نو چې شی جذب کې نه دغه به څنګه لیته د خولې نه خو بوله زه په نوسی راغ کې که نه. نو چې هغه شی په ځان کې لکه د فوم په شان جذب کړي نه به ته څنګه روباسي چې تر څو دې مچ نه چوړ کړي نه. نو دا خو یو جدید خبره ده، دا خو د یو حکمت خبره ده، دا خو څه د جایز او د ناجایز او د حلال حرام څه مسئله نه ده. نو دا حکمتونه په جدید دور کې هغه نور نور مخې له راځي. اوس دا خبره چې ده چې فلا اقسم بمواقع النجوم، نو دا دې انګریزانو ویلي چې په دې دنیا کې په دې اسمانونو کې بلیک هولز دي او دا ستوري زی او پاږي کې ورغيبيږي، پوره پوره کهکشانګانې، پوره پوره ګلیکسیز پاږي کې غيبيږي، بلیک هولز په اربونو د اربونو ستورو یو مجموعه ګلیکسی کهکشان هغه زی او پاږه بلیک هول کې ورننوزي او بس غيب شي، بس لړو شي، بس روکه شي، قیامت کې به پتا لګي. نو د مواقع النجوم نه دا بلیک هولز مراد دي. نو که ایت نو بس ایبا دا خو د حکمت خبره ده، دا به ته مرادي ممکنه ده. دا خو چې څونه نور نور ریسرچونه کیږي نو نور نور بس مخې له راځي. انه لقسم لو تعلمون عظیم، انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون، دا په داسې یو کتاب کې لیکلی شوی دی چې هغه ډېر محفوظ دی، لوحې محفوظ یادی ښه، لکه چې اصل کې خو قرآن هلته لیکلی شوی دی لوحې محفوظ باندې، او دا مونږ ته چې پروت دی نو دا خو پیغمبر پاک ته نازل شو او دا د هغې اٹیسټډ کاپی ده. بس اصل قرآن خو هلته مور. لا یمسه الا المطهرون، دې له ګوتې نه وروړي مگر پاک مخلوق. نو د دې مطهرون نه ګورې مراد فرشتې دي ښه، د دې نه بنی آدم نه دی مراد، ځکه چې دې خبرې ته وګورئ نو فی کتاب مکنون مراد تین لوح محفوظ دی، نو هلته بنی آدم خو نه دی قتلې. لا یمسه الا المطهرون د دې کلام د سیاق و سباق چې دی که نه هغه د دې خبرې باندې دلالت کوي چې د دې نه مراد فرشتې دی.
لاس نو روڑی دی قرآن لرا مگر پاک مخلوق چاغا ملائک تھے. البتہ دا یو اختلافی خبر دا چې قرآن لبے ادا صلاح سر جائز دی ہو کنا, خو صحیح خبر دا چې نه دی جائز والا قرآن مجید لا بے ادا صلاح نہ دے پکار چسو کروڑے. ہاں پیادو تلاوت بے ادا سم کولے شا پیادو کا تلاوت کئی کہ سڑے کئی کہ خزا کئی بے ادا سا کولے شا اور لاس دے نہ وروڑے. البتہ کئی اور رومیال بانی نہیں سی نو بیا خیر دے عام آدابوں کے دا داخل دا. ہاں البتہ کدا سے حالاتی چ اگے کے مجبوری بھی نو بیا راغشتل پکار دی لکه قرآن دی ودا مارے نہ رو غرزے دنو دیا بتا سکے او دس پکے جی وا بیا برا دی دا مرو چتے بس زر روچت کوس یا غرزے دو والا دے نو بس فورن رامنے کا اگر کدے او دس نی خو عام حالاتو کے جی سڑے راخ لی نو چار دام دے کے. البتہ دا جنابت پہ حالت کے پیاد و تلاوتم ناجائز دکھا جنابت پہ حالت کے او دخذ و پخاص و حالاتوں کے ام نہ دے جائز پیاد ام نہ دے جائز. البتہ علماء دا سے ویل دے او فتاو کے دا مسئلہ موجود دا زنانوں پخاص و حالاتوں کے دی اغا زنانا چ اغا معلم ہے او یا چ سبق خودو لزی یا از دکول لزی نو کدی باندې دغه روزو کې دا قران تلاوت بند شي نو بیا خو با مسار وخت با بیا مسئله جوړی ہے د دې وجنه تلاوت معلمه او یا شاگردا کولی شي خو داسې شکل سره وکي الحمد للہ رب العالمین یعنی ټول الفاظ بٹ ماتی الفاظ بماتی داسی بنوئی جی الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم داسی بنوئی الرحمن الرحیم مالک جی ټول الفاظ جدا جدا ہوئی نو بیا ٹک دا ہاں او نو ویلی شي خو خدا دا چې بس دعاګانې دی وایي اسه درود شریف ویلی شي اذکار کولی شي او ډوډۍ تک بسم الله وایي خیر ده ځکه چې خدا تلاوت په خیال نه وایي کنه. بعضی خلکو داسې ویلی دی چکہ غیر مسلم لسڑے قرآن ورکی دے دا پارا چے دے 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 مطالعو کی او دے نم دے متاثر شیر مسلمان بشی نوول باغت سو جی چار دامو کا ایا غسلو کا نا خوبیا نا کئی غسل نو ٹک دا خبرہ خوز دے ام منگتا یو نظیر موجود دے عمر رضی اللہ عنہ چې کله خپل خور پسې ورغی او هغه والا او هغه هم او الته سیزونو باندې سورې طه لیکلو نو هغه ورته چې دا مال راکه چې زه اوه ما نو هغه ورته وی نه ورشا ول غسل او کبیا راشت ستا وجود پلیت ته تعالی نه درکو نو دغه سات کې خو هغه مسلمان لا نو کنه مسلمان خدا غینه پس شو او هغه ورته ورشا غسل او کبیا راشه نو هغه لاړه او غسل اوکا او بیا راغے او بیا کاغذ ولوستا نو بیا مسلمان شا خدا دا چې اوس وخت کې خو چونکہ دا سختی کې چا شروع کړ نو بیا خو بډیر ګرانه شي نو الله پاک د خلکو باندې ختمی نو دا قرآن په انګریزی کې او په روسیه کې او په بل ژبه کې او په بل ژبه دنیا په ټولو ژبو کې دا قرآن په دې موبایل کې شته کنه نو بس په موبایل کې وته ډاونلوډ کچې وواله دا وایا او که نسخه ولا ورکی نو دونه غټ جرم هم نه دی خدا دا چې خنه ده ځکه چې دا کافری اسې نه توهین وشي اسې نه بېدبي وکړي نو خدا دا چې موبایل کې وته واچو ماشومانو له سپاره ورکول پکار دی د سبق ویلو د پاره او دا اودس چاردام ترغیب بولے ورکول پکار دے
او مثال په تور کې ماشوم چې ته نه جوړی او یا د ماشوم څه پته لګي چې دی اوس اودس ټینګ ساتي که نه ساتي نو خو ورته ویل په کار دی چې لکه که اودس دما چې نو بیا وکړه خو دا ده چې که دا پابندي پې ولګي چې ته به خامخا په اودس کې کوې نو بیا به ګرانه شي د دې وجې نه ماشومانو له سپاره ورکول اگر که هغې بیا اودس ای جایز ده. تنزيل من رب العالمين دا رب العالمين دا طرفنا نازل شوه ده. افا بهذا الحديث انتم مدهنون دا مدهنون خپل معنا خدا ده چه تاسو چاپلوسی کوه خودل تا مطلب بے پروائی کوه. آیا تاسو دا دی قرآن نا بے پروائی کوه؟ بے پروائی سنگ ده دا هم در طوی ما یو بے پروائی خو د کافرانو بے پروائی ده هغه خو هم بے پروا دي د قرآن نه خوایي خو ایمان نه لري د ایمان نه بے پروا دي خو ولې پریشا ریشا چې ووایه نو مونږ بے پروا یو که نه یو بس لنډه خبره ده مونږ نه یو بے پروا یو الک د لسم جمعات پورې یو سکول ووی په سکول کې دو کاله بیا ایف ایس سی وکړي او پنځه کاله بیا ډاکټري وکړي او بیا ورپسې یو کال هاوس جاب وکړي داسې ده او بیا یو کال کې پارټ ون وکړي بیا په څلور کاله کې پارټ ټو وکړي نو دې اوس د سپیمو سپیشلسټ شو خو لږ دا دې تپوس وکړه چې دا سورې نسا د نورومه درځېدله نو دې او د کافر په منځ کې د بې پروایۍ څه فرق دی هغه لهم نه ورځېدل هم نه ورځې هندو ډاکټر له هم نه ورځېدل هم نه ورځې او دا دې څو کاله ولګول لس لس یو دو دولس او پنځه بیا اوولس او یو دې هاوس جاب نو اتلس او یو دې پارټ ون نو نولس او سلور دے پارٹ ٹو سو دیر اشکال دے سبق ہوئے دا قرآن دے سونا ہوئے دا دے پکے سونا ہوئے زا خیر دے من خدا نہیں دے ویلے چیتانا دے امام رازی جوڑ شی خو لکہ دونا خو پا دے سویلے چیتا دا خدا پتا ہی چیتا اللہ سو ایماتا دا خدا سو پیغام دے دے بے پروان دے داسې دا خو ما یو فیلډ یاد کړ که نه داسې دا ټول فیلډونه نو هغه وکیل صاحب مې ته یو یاد کړو که نه په های کورټ کې ما ته وی زه تا ته سورې رحمان واورم مشر خ اجر سړی و سکسټي پلس به و مې واورونو جوړ شروع یې وکړ نو بس هغه کاڼي یو بل راچول چې ته باه نو ما وی چې یخ خالقه پروردګاره انګریزي خو به د دو نه زده کړي چې انګریزان مې د نه زده کړي او دا تا سس د کړی دا څه دي ما خو سترګې غړولې دي په دې دنیا کې نو دونه غلط قرآن ما چاته نه دی اورېدلی لکه دا تی چې وایې دا څه دي دا قرآن دی او دا ته مقدمې لړاوې نو چې سړي له تلفظ نه ورځي نو دی به د هغې په مطلب څه پوهېږي چې دې کې څه دي نو آیا تاسو د دې قرآن نه لاپروایي اختیاروئ وتجعلون رزقكم انكم تكذبون تاسو خپل نصیب دا ګرځول دي چې تاسو د قرآن تکذیب کوي او دا باندې ګورې نن سبا خدای ختم کړي ښه دا باندې چیرې ما سره ټایم نشته او یاره دا شیپ داسې دا ګران دی او چې کوم ټایم کې زما ډیوټي نو هغه ټایم کې خو چې کوم ځای کې استادی سبق وي نو هغه ټایم کې خو زما ډیوټي نو څنګه وکړمه باندې خلاصې شوې باندې ختم شوې دا د دې دپاره الله ختم کړی چې قرآن چې قیامت کې بیا څوک دا نه وایي چې ما سره ټایم نه وو بس روانه وا نو دا د الحمد نه تر وناسه ته دا ټول قرآن چې دا زه څنګه وایم دا ورته ټول په جیب کې موجود دی نو باندې خو خلاصه شوه که نه سهارې کتی شي ماښامې کتی شي مازیګرې کتی شي د شپې او دروازې هر ټایم کتی شي دا ته ډاونلوډ کړه ګوره
پاره جبه کې موجود ده باندې خلاص شي وي ګوره نو تاسو خپل نصیب دا ګرځولې ده چې ګنې تاسو به د قران تکذیب کوي نو اوس راشه چې دته وې ما چې فلولا اذا بلغت الحلقوم چې کم سات کم دا ساده ګړګړو لراشي بس حلقوم دا ګړګړو ته وې نو چې کله دا سا ګړګړو لراشي وانتم حين اذن تنظرون او تاسو ته ګوره مړی دا سړی ته پروت دی دا چا پلار دی دا چا رور دی دا چا مور دی دا چا خزه دی دا چا خاون دی دا چا سد او دی وته چا پیر ولاړ دی او دا سا ګړګړو لراغله دا او هغه په خپل معمولی سړی نو په خپلم جرنل صاحب او دی وته چاپیره ولاړ دی او سکول نشي او الله وی ونحن اقرب الیه منکم مونږ د تستاسو نه سیوا نږدې یو ګوره دا خبره سورې قاف کې تیر شوې ده نحن اقرب الیه من حبل الورید د دې مرې د دې رګ نه وته زه ګوره ډېر نږدې ما ولكن لا تبصرون هو تاسو مې وینئ نه تاسو مې نه وینئ او زه ورته د دې مرې نه سیوا نږدې ما فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين زنو کو اس وسو می نو دا روح و ترا واپس کہ کنا دا ساجی تے کما خیجی دا و تا واپس راولے فاما ان كان من المقربين اس دا صورت آغاز چون کہ دا نیکانو خلقنا او بیا دا عام مسلمانانو نا او بیا دا کافرانو نه د دې نه صورت آغاز شو او هغه درې واړه دې ځکه بیا بیانې فاما ان کان من المقربین نو کس دې دا سړی د مقربین نو الله ته نږدې و فروح و ریحان نو دا روح او ریحان به د ده پاره غذاګانې به وي او خوشحالي به وي او جنت النعیم او د نعمتونو باغونه به وي و اما ان كان من اصحاب اليمين او كان اس عام مسلمان خلاص والو فسلام لك من اصحاب اليمين نو استاد پارم سلامتی ادا د خلاص خوندا استاد پارم سلامتی ادا خدا ور پسې خبره خطرناک ده و اما ان كان من المكذبين الضالين او کچره دې د مكذبين او د ضالين نو دروغ غنون کې او گمراه او نو فنزلم من حمیم نو بیا دا گرمو بو میلمستیا دا نزل میں تا پرو نویلیو گرمو بو تا میلمستیا تا نزلوی او حمیم گرمو بو و تسلیت جحیم او جہنم تا ورتللی ان هذا لهو حق الیقین دا حق الیقین دے فسبح باسم ربک العظیم نو پس تا پاکی بیان کا دا خپل رب چې ډېر لوی ده یقین درې قسمه یو ته علم الیقین وای او یو ته عین الیقین وای او یو ته حق الیقین وای علم الیقین عین الیقین او حق الیقین علم الیقین دې ته وای چې څوک د چانه تاسو کې چې اور څه ته وای مثال پتا وره ناغه وته وی چې دا اور داسې یو ټوک سور شي یو ګرم ډیر زیات او بس بلیږي یو داسې د ان د اور تعریف وته وی چې د دې د شي ست اور وي او دا غ په یقین راغې دا د باغه خبره یقین راغې نو دا علم الیقین ده خو کاغه وته وی چې را دا اور خو ټیک ده ما په یقین راغې خو کنه لیدل غواړي نو به دې بوزي او تنور ته ودرې چې دا ده او دې اور ته وګوري او غلم به وي او غرغنډي دي نو اوس عین الیقین عین سترګې ته وای کنه نو عین الیقین راغی چې او دا خو واقعي شاده شی دا خبره چې ما زین کې کما هو دا شی ده تبعی ده خو کدی اور پسې نور مغسیز بنه خوګیږي چې نه خو اوس ور پسې بسی نو چې دا غن بیا نور ته پوسو کې نو ما څنګه ولا ترخونو کې لاس ور کې او غته نور کې ودرې چې ورګه چې وی خیم د تجدا ستوي او د خپل وسو ځکنه نو بیا حق
حق اليقين راغه اس حق اليقين راغه چا وقید غسوزول کی زی ستیکلو ما نو دا چه جهنم تم ورلڑا کم کنا ایلا بدر تا حق اليقين راشه دا زکی دی اخر کی ہوئی چه ان هذا لهو حق اليقين دا حق اليقين دا زکی چه دا مخی نخواغت تاسو تصرف علم راغه لیو چه دو زخم یوشی دے خو چه ورلڑم کم نو پتا باولا گی چه حق اليقين دے اس هم یقین راغه فسبح باسم ربك العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن خلقناكم مونگ تاسو پیدا کړی فلولا تصدقون پس تاسو تصدیق ولې نه کوي افرئتم ما تمنون آیا تاسو کتلی دی اغه منې ته چې تاسو احساسوې انتم تخلقونه آیا تاسو دا پیدا کوي ام نحن الخالقون او کنه مونږه پیدا کوون کیو نحن قدرنا بينكم الموت مونږه مقدر کړی دی تاسو په منس کې مرګ لره وما نحن بمسبوقين او مونگا عاجز راتلون کی نیو على ان نبدل امثالكم چستاسو پشان نور خلق پیدا کو وننشئكم او تاسو پیدا کو فيما لا تعلمون پدا سے کیفیاتو سر چستاسو اس نہ پوئے گئے ولقد علمتم النشأة الاولى او په تحقیق سره تاسو د اړومبنی پیدایش پیژنئ فلولا تذکرون تاسو نصیحت نه حاصلوي افرئتم ما تحرسون آیا تاسو کتلی دی هغه ته چې تاسو یې کرئ انتم تزرعونه آیا تاسو آیا دا تاسو را زرغونوئ ام نحن الزارعون او کنا مونږه را زرغونون کیو لو نشاء کچری مونږ اوغواړو لجعلناه حطاما نو مونږ بدا اوغرزو دا فصل چوره چوره فزلتم تفكهون نو تاسو به اوغرزه خبرې کوون کی انا لمغرمون چې دا خو مونږ تاوانیان شو بل نحن محرومون بلکہ مونگا ډیر محروم یو افرئتم الماء الذي تشربون آیا تاسو کتلی دی هغه اوبو ته چې تاسو یې څکې انتم انزلتموه آیا دا تاسو را وروه من المزن دا وریزنا ام نحن المنزلون او کنه مونږه را ورونکي یو لو نشاء کچری مون اوغواړو جعلناه اجاجا نو اوب گرزو دا اوب ترخی فلولا تشکرون پس تاسو شکر ولې نو باسه افرئتم النار التي تورون آیا تاسو کتلی دی اغه ورته چې دا بلوي انتم انشأتم آیا دا تاسو پیدا کړی آیا تاسو پیدا کړی دا شجرتها د دې دا ونه ام نحن المنشئون او کنه مونږ د دې پیدا کوون کیو نحن جعلناها تذکرة مونږ دا ګرځولې ده نصیحت ومتاعا للمقوین او فائدې شي د مسافرو لپاره فسبح باسم ربك العظيم پس ته پاکی بیان کا د خپل رب د نوم العظيم چې ډیر لوی دی فلا اقسم پس زه قسم خورم بمواقع النجوم د ستورو د پریوتو په ځایونو وانه لقسم لو تعلمون عظيم او دا یو قسم دی کچری تاسو پوهیږئ ډیر لوی
انه لقران کریم بشک ادا قران یو کرام عزت والا دے فی کتاب مکنون پیو محفوظ کتاب کے دے لا یمسہ الا المطہرون لاس نشی وروڑے دے مگر پاک مخلوق تنزیل من رب العالمین دا نازل شوی دے در رب العالمین دے طرفا اف بهذا الحدیث آیا پدے قرآن باندے انتم مدہنون تاسو بے پروائی اختیار ہوئے وتجعلون رزقکم او تاسو خپل نصیب دا جوڑ کرے دے انکم تکذبون چے تاسو دا دے تکذیب کوئے فلولا اذا بلغت الحلقوم نو ہر کلا چے سا گڑ گڑو لرو رسی وانتم حین اذن تنظرون او تاسو به وته په دغه ساعت کې ګوره ونحن اقرب الیه منکم او مونږ به دته تاسو نه سیوا نږدې یو ولکن لا تبصرون خو تاسو تخکاری نه فلولا ان کنتم غیر مدینین نو کچر استاسو حساب کتاب کې دو والا نوی ترجعونها نو تاسو دا تدا سارا واپس کے ان کنتم صادقین کچر تاسو رشتی نیے فاما ان کان من المقربین نو کچر دا مڑی دا مقربین نوو فروح و ریحان نو دا پارا آرام دے او خوراک دے او یا خوشبوئی دا و جنت و نعیم او باغون دا نعمتون دے و اما ان کان من اصحاب الیمین او کچر دے دا خلا سوالو نو فسلام لکا نو سلام دی وستا دا پارا من اصحاب الیمین دخل سوالونا و اما ان کان من المکذبین او کچر دے دے تکذیب کو ان کو نہ ہو الضالین چ گمراہ ہو فنزل من حمیم نو میل مستیا بد گرم و بووی و تسلیت جحیم او رسیدل بی دوزختا ان هذا لهو حق الیقین بے شک ادا حق یقینی خبر ادا فسبح پست پاکی بیان کا بسم ربک العظیم دخپل لوی رب دنوما اللهم صل علی سیدنا محمد و علی محمد و بارک و صلی اللہ علیہ وسلم نقول او دنہ پروز بانے روجہ اونیسے کا چاہتا اللہ توفیق ورکی 9-10 بانے روجہ دا محرم او یا بیا پا 10-11 بانے یعنی یا دا نہیں شورو بیا او یا دا گل نہیں روجہ نگر روجہ دا نفل روجہ دا خو اجر دیر دے اللہم صلی اللہ الہکم الہ واحد اللہ الہ اللہ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة